تیر سالیر وشتو ساتونو کی افغان ځواکونو طالبانو سره څه وکړل څومره یې ووژل د هلمند د جګړې تازه وروسته حال په دغه ویډیو کې وګورئ او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ د هلمند امنیه قومندانۍ چارواکي وایي د وسلوالو طالبانو د بریدونو په ځواب کې امنیتي ځواکونو تر دې دمه 230 طالبان وژلي او په لسګونه نور یې ټپیان کړي دي د دوی په وینا د وسلوالو طالبانو د ټپیانو شمیر ځکه ښکار نه دی چې د جګړې له ډګره ایستل کیږي او پاکستان ته د درملنې لپاره وړل کیږي د یاد ولایت د امنیه قومندانۍ سرپرست ویان دین محمد ځلان سراج الافغانی ته وویل هغه وروسته چې د طالبانو ټپیان پاکستان ته رسول ستونزمن شول نو د طالبانو درملنې په موخه ډاکټران له کرښې هغې غاړې هلمند ته راغلي دي د دوی په خبره نن ماسپخین د لښکرګاه ښار اړوند لومړۍ حوزې سیمې ته نږدې چاودنه هم شوي چې په پایله کې 15 ملکیان وژل شوي دي په ورته مهال په غور او روزګان ولایتونو کې هم وسلوالو طالبانو ته درنه مرګ ژوبله اوښتې ده د امنیتي مسؤلینو په وینا په غور او روزګان ولایتونو کې د 230 وسلوالو طالبانو له وژل کېدو او ټپیان کېدو خبر ورکړل شوی دی خو په کندوز کې بیا د یو هوان مرمۍ لګېدو له امله 15 ملکیان وژل شوي د ښځو او ماشومانو په ګډون 9 ټپیان شوي دي د کورنیو چارو وزارت هم د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې منصوبینو د کابل پروان بدخشان او ننګرهار ولایتونو په اړوندو سیمو کې 15 تنه د هیروینو او تریاکو د قاچاق په تړاو نیولي دي او دغه راز سرپل او نیمروز کې له 3 ماین چاودنو مخنیوی شوی دی بل لور ته بیا د زابل امنیتي مسؤلینو په دې ولایت کې 500,000 ټابلیټ کا نیولي دي قدرمنو کتونکو خپل نظریات مو په همدې اړه سره په کمنټونو کې شریک کړئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ